السلام علیکم دوستانو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ بایاست. راځئ نن په دې ویډیو کې تاسې یو طریقه درښایم چې څنګه کولی شئ په افغانستان او پاکستان کې د یوټیوب چینل جوړ کړو او پروفیشنل او مسلکي اکاونټ جوړ کړو چې بیا وکولی شو چې بیا وروسته پیسې په اسانۍ سره ځینې راوباسو. راځئ په ویډیو شروع کړو. کوم تر اوسه زموږ چینل نه یې سبسکرایب کړی نو ضروري سبسکرایب کړئ تر څو زموږ راتلونکي ویډیوګانې خاص د یوټیوب باره کې دي چې کولی شئ څنګه کولی شو چې سبسکرایبر د خپل ویډیو دا زیات کړو، څنګه کولی شو چې د خپل چینل ویورز یا لیدونکي زیات کړو. دا طریقې به زه تاسې ته په راتلونکي ویډیوګانو کې در وښیم. راځو اوس په ویډیو شروع کړو. لومړی به کروم ته راسئ. په کروم کې په دغه سر کې چې دا درې کوم کوچني بټنان دي دغه به کلیک کړئ. د دې کلیک کول سره دغه شین بټن چې کوم دی دا اوس ما وروالی و، اوس مې بېرته ایسته کړئ. راباسئ دغه شین بټن به ورووهئ. دا شنه بټن په وهلو سره به دغه د ډیسکټاپ موډ ته واوړئ، یعنې لکه د کمپیوټر داسې پسې. خو د هغه څخه وروسته به تاسې په اسانۍ سره وکولی شئ لکه څنګه چې په کمپیوټر په موبایل کې بیا هېڅ فرق نه وي چې ستاسو دپاره چې ښه تاسې وینئ اوس خاص کمپیوټر فرق هم دی دا نو رانږدې به کړئ. دا اکاونټ او کوچنه کلمه چې ده پر هغه به کلیک وکړئ. د هغه څخه په کلیک کولو وروسته به دغه کریټ اکاونټ باندې به کلیک وکړئ. دغه اول کوم دغه چې دی پر دې به کلیک وکړئ. د دې څخه وروسته دغه شین کوم خط چې دی په دا شنه هایلایټ کې دی پر دې به کلیک وکړئ. د دې څخه وروسته دا کوم کوچنی چې ناست دی په د کوچني خوا ته به کلیک وکړئ یا بلې خوا ته نه. نو کوښښ وکړئ چې دا ویډیو ځان سره ډاونلوډ کړئ تر څو بیا وکولی شئ په اسانۍ سره لارښوونه ځینې وکړئ. ښه اوس به راسئ دا به رانږدې کړئ. اوس دلته خپل د چینل نوم به ورأچوئ په څه په نامه یې جوړوئ. زه ورته افغان میډیا په نامه افغان میډیا 4K ګوره دا زما چینل نوم دی. مطلب د هغه څخه وروسته دوی موږ ته ځینې قوانین دلته ذکر کړي په دا لوړ برخه کې. زه ورته همدا مې قبول دي نو کریټ ماست پرې ووایئ پر چینل پر جوړولو باندې. د هغه څخه وروسته به تاسو ووایئ د ټلیفون نمبر مو داخل کړئ. د ټلیفون نمبر په داخلولو سره به تاسې اوس به په غواړئ چې څنګه درته کوډ درته ووایي که یا په میسج د لارې. زه ورته یا د میسج د لارې او کنټینیو کوم. اوس به ماته میسج راسي. ګوره میسج راته راغلی اووه اویا 90 450 کوډ دی. ښه ښه پام ورته وکړئ. په ځینې ځای کې زه اوس په دې ځای کې ډېر پام وکړئ. زه یو څه دغه درته ښیم. دغه ایچ نوشته ده په دا زرغونه ځای کې پر دې ځای چې کلیک وکړئ تاسې ستاسې پروفایل داسې کولی شئ یو عکس ورته اپلوډ کړئ د خپل پروفایل دپاره. د هغه څخه راوروسته لاندې دلته د چینل ډسکرپشن نشته دی. په دې ځای کې به تاسې خپل هغه معلومات چې تاسو د چینل د کوم موضوعګانو دپاره جوړ کړی دي هغه موضوعګانې به دلته ور اچوئ. هغه خپل معلومات به دلته ولیکئ. دا کوښښ وکړئ چې که زوړ چینل لرئ د هغه لینک هم دلته کښېږدئ. که د کومو شیانو آیډیاوې لرئ د هغو د آیډیاوو لینکونه هم په دې ځای کې کښېږدئ. لاندې هم درته غواړي لینکونه خو دلته هم ورته کښېږدئ چې هر څونه ډېر معلومات دلته لیکلی شئ هغومره ستاسو چینل بیا په سرچ کې ژر پیدا کوي. د هغه څخه راوروسته لینک دی. په دې ځای کې که ویب سایټ لرئ یا د یوریل لرئ هغه لینکونه په دې ځای کې کښېږدئ. که فیسبوک لرئ د هغه لینک دلته کښېږدئ. که ټویټر لرئ دلته کښېږدئ. د هغه رقم چارج چې لرئ هغه دلته کښېږدئ. د هغه څخه وروسته سیو اینډ کنټینیو یې کړئ. نور ستاسې چینل جوړ شو. پر دغه اپلوډ بټن به کلیک وکړئ که غواړئ چې ویډیو اپلوډ کړئ. پر د اپلوډ بټن به کلیک وکړئ.
نو تاسو کولی شئ چې خپله ویډیو پکښې اپلوډ کړئ. دا یوه خبره په یاد ولرئ، زما د راتلونکي ویډیو پورې یوه ویډیو ما پکښې اپلوډوئ چې داسې نه وي د هغه په لومړي ویډیو کې څوک ډېر خلک داسې غلطۍ کوي چې دا اکاونټ بیا به ریموو کوي چې بیا دا اکاونټ نه سمیږي. نو کوښښ وکړئ چې زما د راتلونکي ویډیو پورې چې زه درته ښیم چې څنګه کولی شئ ویډیو اپلوډ کړو، نو تر هغو پورې هېڅ کار مه په لرئ، فقط دغسې پرېږدئ، خپلې ویډیوګانې جوړې کړئ، اماده یې کړئ، ډیزاین یې کړئ چې زما راتلونکي ویډیو مې ولیدل نو بیا د هغه مطابق یې پورته کړئ. نور د خدای په امان، ښه وخت.